ملګرو که تاسو چېرې غواړئ چې زمونږ دا نیم چې تاسو ګورئ په دې ویډیو کې دا نیم ټال وهي راوهي نو که تاسو چېرې غواړئ چې زمونږ ویډیو هم په دغه طریقه باندې سازه شي چې زمونږ دا نیم پکې هم داسې ځي او راځي نو دا ویډیو ستاسو لپاره سپیشل ستاسو لپاره ده او زیاتو ملګرو ته پوسټونه هم کړي دي چې مونږ داسې دا یو سیستم په کم اپ کې کیږي نو ویډیو سره پوره ګورئ ویډیو سکیپ کوئ ما او که ویډیو سکیپ کړو نو ویډیو باندې تاسو نه پوهیږئ نو زه د ویډیو طرف ته لیټس گو ښه ملګرو تاسو ته یو اپلیکیشن ضرورت دی هغه اپلیکیشن به تاسو ځان له د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ پلی سټور کې شته دی نو د هغې نوم دی فیکس لیب تاسو کله فیکس لیب اپلیکیشن چې کوم دی دا اپلیکیشن دی دا به تاسو ځان سره ډاونلوډ کړئ دا به اوپن کړئ صحیح شوه چې دا تاسو کله اوپن کړو تاسو ته به داسې انټرفیس راوړي په دې کې به تاسو شروع کوئ په دغه پنسن په دې نشان باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې کې مثال طور خپل یو نیم به ولیکئ چې بیکګراوند ورسره نه نو تاسو د طریقې ته ګورئ کوم ځای باندې چې زه کلیک کوم په هغه ځای کې تاسو ته سپین ټاکی دغلته په نظر باندې راځي دا یو ټاکی چې کوم دی دا یو به تاسو ته په نظر راځي چې کوم ځای باندې زه کلیک کوم نو په هغه ځای باندې به تاسو چې کوم دی هغه ځای ته خیال کوئ هغه شانتي طریقه بیا تاسو کوئ نو تاسو اوس کته شي دلته کې چې کله تاسو د انټرفیس راغی نو دلته پر د پنسن د اپشن د پنسن پر اپشن باندې تاسو کلیک کړئ بیا دوباره پر پنسن پر اپشن باندې کلیک کړئ او دا لیکل چې کوم دا بخړ کوي ریږي کې بخپل نیم ولیکئ چې په کوم نیم باندې تاسو مثال تور کې تاسو د اکاونټ هر څه نیمي داسې کسان چې کوم دی ځنه هر څنګه نیمي نو زه یو نیم لیکم زه به دلته کې ولیکم عطا صحیح شوه عطا خان ما ولیکو تاسو کتی شئ د عطا خان ما ولیکو دې سره به زه بیا د خپل ایموج چې کوم دی دا به سره دغه شانتې بیا ولیکم دغه بره د اوکې دی په دې اوکې باندې به کلیک کوم زموږ دا نیم به دې ځای ته راشي دا نیم به چې کوم دی دا به داسې کوم صحیح شو داسې اوس کتی شئ زموږ دا نیم داسې شو بیا دلته کې لاندې اخري سر کې دلته ای دی صحیح شو په ای باندې به کلیک کوئ او دې خوا به راشئ صحیح شو په دې کې چې دې خوا راغلی دلته کې فونټ لیکلی دی دا د پلی فونټ باندې به تاسو کلیک کوئ دا ډبل ای دی دې ځای کې به تاسو نه فونټ خوښ کوئ چې کوم فونټ ستاسو په مرضۍ باندې برابر وي هغه فونټ به تاسو د دې ځای نه راواخلئ مثال طور کې ما دا یو فونټ راواغستو صحیح شو ما دا فونټ راواغستو دلته کې لاندې د اوکې په دې اوکې به کلیک کوم تاسو کتی شئ زموږ دا فونټ داسې شو بیا به لږ دې خوا په دې کې راشم او په دې ځای کې چې کوم دی دا یو چې کوم دی تاسو ته ښکاري دا یو چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ په دې کلیک واخلئ دا به آن کوئ صحیح شوه چې دا آن کوئ دا د آوټلاین دی صحیح شو د لیکلو چې کوم آوټلاین دی تاسو کتی شئ دا به داسې لږ راکم کوئ دغسې چې دغسې تاسو راکم کو بیا په دې ټیک مارک په دې نشان باندې به کلیک کوئ دې نه به بیک شئ چې دې نه تاسو کله بیک شوئ بیا په دې کې لږ دې خوا راشئ او دلته کې چې کوم دی دا یو چې کوم دی په دې باندې به لږ کلیک واخلئ او دا به لږ راکاږئ دغسې صحیح شوه دا به لږ راکاږئ دغسې به راکاږئ چې دا لیکل لږ لرې لرې شي دا لاول په بیخي یو بل سره نږدې و داسې دا به لږ داسې راښکودو تاسو کتی شئ زموږ د لیکل لږ لرې لرې شو بیا به د کونټۍ دا اپشن په دې بسې کلیک کوئ او دې نه به بیک شي دا به لږ وړوکی کوي د دې سایډ نه دغسې صحیح شوه دا به دغسې کوي بیا په دې کې داسې کار وکړئ چې لاندې دلته کې دا یو چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ او په دې کې به دا یو چې کوم دی دا یو تاسو کتی شئ دا یو به تاسو سلیکټ کړئ صحیح شو دا یو چې کوم دی په دې تاسو کلیک کړئ ستاسو بیکګراوند د دې نه ختم شو دا بیا ځان سره سیو کړئ بره د کې د سیو کولو د اپشن دی بیا لاندې لیکلی دی سیو ایز ایمیج دا به ځان سره تاسو سیو کړئ صحیح شو دا موږ سره په ګیلرۍ کې سیو شي بیا به موږ ځو اوس دا به چې کوم دی په انشوټ کې به موږ ایډیټ کوو نو اوس ځو موږ انشوټ طرف ته ښه ملګرو تاسو به راشئ خپل انشوټ به اوپن کړئ او که دا انشوټ څوک را ډاونلوډ کول غواړي چې زیات انشوټ چې د دغه نه پلی سټور نه ډاونلوډ کړي نو هغې سره د انشوټ نیم راځي نو که تاسو غواړئ چې د انشوټ نیم ورسره نه راځي نو په هغې الریډي ما یو ویډیو سازه کړې ده په چینل کې پرته ده د دې ویډیو په ډسکرپشن کې هم زه د هغې لینک ورکړم ما ورسره لیکلی چې انشوټ ډاونلوډ لینک صحیح شوه هغه ما لیکلی نو هغه لینک باندې به تاسو کلیک کوئ او تاسو به لاړ شئ او ویډیو به وګورئ چې په کومه طریقه ما پکې ښودلې ده په هغه طریقه به ځان سره انشوټ را ډاونلوډ کړئ تاسو چې کله انشوټ اوپن کړو دغه د ویډیو اپشن د ویډیو پرې اپشن باندې به کلیک کوئ بیا به جوین پلس په دې نشان باندې کلیک کوئ دې ځای کې نه تاسو خپل یو پیک راواخلئ مثلا که تاسو اوس په کم یو پیک باندې ویډیو سازوئ هغه پیک به راواخلئ مثال طور کې ما دغه پیک راواغستو دا به زه ټیک مار د نشان وم تاسو کتی شئ دا پیک ما راواغستو په دې کې چې کوم دی دې ځای کې به تاسو داسې چلو کوئ چې دې سر کې چې کوم دا اپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک کوئ او چې دې پیک کم سیز دی هغه سیز به په دې ځای کې تاسو خوښ کوئ صحیح شو دا اوس د دې پیک سیز دی دا په زه لږ راکم کوم چې دا غاړه لږ سپینې شي سپینه د ګول دایرې ته تاو شي دا بیا داسې کلیک کوئ اوس چې کوم دی تاسو هغه لیکل میکل ورسره کوئ نو هغه ستاسو خپله خوښ هغه باندې ما ویډیوګانې هم سازي کړې خو زه تاسو دا نیم د طریقه تاسو ښیم چې دا نیم دا ټال څنګه وهي صحیح شوه دغه شان دا ټال دا طریقه زه تاسو ښیم تاسو به داسې چلو کوئ دلته کې لیکلی دی سټیکر صحیح شو په دې سټیکر باندې تاسو کله کلیک کو په دې سټیکر به کلیک کوئ بیا دې کې دی خو د ایمیج دغه د تصویرانو د اپشن دی په دې باندې به کلیک کوئ بیا په دې کې د جمع په دې نشان باندې کلیک کوئ چې په دې باندې تاسو کلیک کو تاسو باید هغه خپل پیک نیم راواخلئ کوم نیم چې موږ هلته کې په فیکس لیب کې سیو کړو هغه نیم به دې ځای کې نه راواخلئ تاسو کتی شئ زموږ نیم دا دی دلته کې موږ ته راغی صحیح شو دې پسې بیا د کونټۍ دا نشان ووایي دا به نه بیک شي
په دې سیټ باندې تاسو چې کوم دی دا چې کوم دی په دې باندې به یو پیر کلیک کوئ او دغه پر د ویډیو اینډ په کلیک کوئ دا بس تاسو د ویډیو اینډ پورې دا دغه چې کوم دی دا به داسې لاړ شي. بیا تاسو دا تصویر په دغسې لږ راغټ کړئ. صحیح شوه دا لږ راغټ کړو دا به دلته کې لاندې مونږ راولو او په دې ځای کې دلته کې دا ایډیټ دی. صحیح شو د پنسن د اپشن دی په دې باندې به کلیک کوئ او په دې ځای کې لاندې د دویم نمبر چې کوم دی په دې کې دا به کلیک کوئ. صحیح شو دا یو کتای سي تاسو دا چې تاسو کلیک کوئ دا نیم چې دی دا ډېر زر زر ټال خوري. په دې کې دلته کوي دی چې کوم دی ټیم د اپشن دی تاسو کتای شئ دا چې کوم څونه زیاتوئ نو ستاسو تصویر به دومره ستاسو دا نیم چې کوم دی دا به دومره ورو ورو ټال خوري. صحیح شو دا اوس مثال دغه کم کومه دا اوس زر زر راځي دا چې اوس زه سیوا کومه دا تاسو کتای شئ زموږ نیم دغه شانتې په مزه مزه ټال خوري. صحیح شو تاسو اوس کتای شئ چې ویډیو پلی کوم تاسو ورته ګورئ ستاسو نیم به همدغه شانتې ټال خوري. نو په دې باندې زیاتو کسانو زما تپوس کړی چې دا ویډیو موږ داسې څنګه سازو کوو نو دا دغه اسانه طریقه ده او نور چې کوم د لیکلو هغه اپشن دی لیکل چې پکې کېږي او هغه ما الریډي په هغه باندې ویډیو سازه کړل ستاسو ټایم نشم خرابولی ځکه چې ویډیو نشم اوږدولی نو ټایم هم نشم خرابولی. نو دغه طریقه باندې تاسو ځان له دغه شانتې نیم چې کوم دی دغه انیمیشن ولا ورکولی شئ او دغه شانتې ستاسو نیم به چې کوم دی هغه به داسې ټال وي. صحیح شوه نو ملګرو که ویډیو هم خوښه شوي وي نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او د بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ او په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هره نوې ویډیو تاسو سره ټول نه مخکې دررسي. نو بس ما دا راکړئ اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بای روینا جو یاد میری آئی وے خوش رہی